محمد ارشد خان د کراچۍ لانډي سیمې پلارو کوڅو ګرځي ماشومانو او د هغوی مور پلار ته د لوبو ټوپکو تماچو نه اخیستو پوهاوی ورکوي. چې دا په اخترو کې د ټوپکې تماچې د پلاستیک په شکل کې خرڅېږي ماشومان ته ورکړېږي دا ما اخلی دا ماشومان له مجرمانه ټریننګ ورکوي دا لوبو سیز نه دی وسله چرته د لوبو سیز کېدای شي وسله خو د فساد شی دی او د دې په درېو کالو پنځو کالو ماشوم کې چې د عمر کې د ماشوم ذهنیت پختګي مومي او اکه وخت د وسلې سره ملګری کېدی د کتاب ملګری څنګه پیدا کېدای شي وسله د انسان نه د تحمل ختمی برداشت ختمی چې کوم انسان کې تحمل نو برداشت نه کې به تعلیم نه بیا کې به چې مثبت کردار بني د کم د کم بیا چې په دې کریمینل انډستری کې به استعمالېږي دا ماشومان دا زمونږ پیغام دی دا د ماشومان ته ورکو ماشومان اوس هغه کم کار چې مونږ کوو اوس هغه ماشومان کوي او په سکولونو کې نه صرف په سکولونو کې بلکې چار چاپیره په کوڅو کې دی دا پوسټرې لګی د جوماتونو مخې ته لګی د مارکیټونو دوکانونو مخې ته لګی او زمونږ هغه پیغام هغه اوس خلکو ته ورکوي چې یاره تاسو دی نه چې د دې مخنیوی وکړي او الحمدلله د دې زمونږ په سکولونو کې ډېر ښه سره د سن تر څنګ خیبر پښتونخوا کې په تیرو وختونو کې حکومت د لوبو په ټوپکو تماچو جوړولو او خرڅولو بندیزونه هم لګولي خو بیا هم په مارکیټونو کې د لوبو ټوپکو تماچو خرڅ روان دي. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ.